لا یې یوه خبره سمه نه ده، لا یې یوه خبره سمه نه ده. لا خلک هغسې کاږه ښکاري او چې د دنیا خلکو ته وګورمه، چې د دنیا خلکو ته وګورمه دا خپل ملګري راته ښه ښکاري. د صاحب شاه صابر په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره بلنه ورکوم ثاقب یوسفزي ته چې هغه راشي او خپل کلام وړاندې کړي. ښاغلی ثاقب یوسفزی. ډېره مننه. اوداس صاحب، د صدر صاحب په اجازت باندې د غزل نه مخکې دوه شعرونه ووایم چې ډېره بوږنېدونکې ډېره ګرانه ده، ډېره بوږنېدونکې ډېره ګرانه ده، چا وي چې د عشق لاره اسانه ده. ډېره بوږنېدونکې ډېره ګرانه ده، چا وي چې د عشق لاره اسانه ده، او هغه د ګمنامۍ خامار خوړلی وي، هغه د ګمنامۍ خامار خوړلی وي، عشق ستا سره چې د چا ورانه ده. یو دوه شعرونه نور دی چې د دې نه ښه ده چې بس نه وي سړی، د دې نه ښه ده چې بس نه وي سړی، بغیر د یاره اخر څه وي سړی. د دې نه ښه ده چې بس نه وي سړی، بغیر د یاره اخر څه وي سړی، او هلته دې مرګ له غاړه ورکړي سړی، هلته دې مرګ له غاړه ورکړي سړی، چرته بنده چې د بنده وي سړی. د غزل مطلع عرض ده چې دغه تهمت د محبت له ځانه نه وباسم، دغه تهمت د محبت له ځانه نه وباسم، ښه د عاشق یم دا صفت له ځانه نه وباسم، او لکه دانه که وړه کېږمه په ژرنده د وخت. اسیر صاحب شعر دی چې لکه دانه که وړه کېږمه په ژرنده د وخت، خو د انا هغه شدت له ځانه نه وباسم. مننه جی. او لکه قارون غوندې مالونه ځان له نه جمع کوم. اسیر صاحب لکه قارون غوندې مالونه ځان له نه جمع کوم، مینه شیندم دا سخاوت له ځانه نه وباسم. لکه قارون غوندې مالونه ځان له نه جمع کوم، مینه شیندم دا سخاوت له ځانه نه وباسم. او شعر دی چې صوفي صاحب هیڅ ښه شی نه دی خو پښتو مې کچه کېږي پرې بیا، هیڅ ښه شی نه دی خو پښتو مې کچه کېږي پرې بیا، رقیب سره خپل عداوت له ځانه نه وباسم. هیڅ ښه شی نه دی خو پښتو مې کچه کېږي پرې بیا، رقیب سره خپل عداوت له ځانه نه وباسم. او د ستار صاحب شعر دی چې هر څوک منم، هر څوک منم، هر چا له لاس د رورولۍ ورکوم خو، هر څوک منم، هر چا له لاس د رورولۍ ورکوم خو، خپله پښتو او ثقافت له ځانه نه وباسم. مننه جی. هر څوک منم، هر چا له لاس د رورولۍ ورکوم خو، خپله پښتو او ثقافت له ځانه نه وباسم. او ناموس خان صاحب شعر دی که سر مې ځي خیر لاړ دې شي پروا مې نشته، که سر مې ځي خیر لاړ دې شي پروا مې نشته، دا مې ایمان دی صداقت له ځانه نه وباسم. که سر مې ځي خیر لاړ دې شي پروا مې نشته، دا مې ایمان دی صداقت له ځانه نه وباسم. او عطا صاحب او فیض صاحب تاسو ډالۍ آخري شعر دی چې د وخت د ناوې سره زه ثاقب په جنګ یم مدام، د وخت د ناوې سره زه ثاقب په جنګ یم مدام، ګڼه علت خو دا علت له ځانه نه وباسم.